ننګرهار والی حیات الله حیات د جلال آباد په شاهي ماڼۍ کې د چپرهار ولسوالۍ د یو شمېر مخورو سره د لیدنې پر مهال د دوی بېلابېلې ستونزې د حل په موخه واورېدې. مخورو د خبرو پر مهال چپرهار ولسوالۍ ته په بېلابېلو برخو کې د پاملرنې تر څنګ د عملیاتو پر مهال په یاده ولسوالۍ کې د ملکي وګړو ژوند خوندیتوب او په کنډي باغ سیمه کې د نیول شوو کسانو د خوشي کېدو غوښتنه وکړه. ننګرهار والی حیات الله حیات وویل د چپرهار ولسوالۍ امن کول د دې ولایت په ځانګړي ډول د جلال آباد ښار امن کول دي او په همدې موخه د چپرهار آبادۍ او امنیتي برخې لپاره ځانګړي پلانونه لري. نوموړی د چپرهار په کنډي باغ سیمه کې د ترسره شو عملیاتو د څېړنې او د قانون په چوکاټ کې د نیول شوو کسانو د خوشي کېدو په برخه کې د اقداماتو ترسره کولو ډاډ ورکړ. د دې ناستې پر مهال د چپرهار ولسوالۍ د مخورو او ننګرهار والي ترمنځ په ګڼ شمېر نورو موضوعاتو هم خبرې اترې وشوې. د یو بل خبر له مخې ننګرهار والي حیات الله حیات د جلال آباد په شاهي ماڼۍ کې د دې ولایت د بېلابېلو سیمو مخورو سره د لیدنې پر مهال پاچین ولسوالۍ کې د سیمیزو پولیسو اړوند ستونزې واورېدې. دوی د خبرو پر مهال پاچین ولسوالۍ کې د سیمیزو پولیسو د مشر او د هغه اړوند یو شمېر نورو مسؤلینو دندې څخه شکایت وکړ او د ګمارل شوو پلاوو په څېړنې د بیا کتنې غوښتنه وکړه. ننګرهار والي حیات الله حیات وویل مسؤلین په دې ولایت کې خلکو ته د خدمت په موخه ګمارل شوي او د مستندو اسنادو په شتون سره به قانوني اجرات ترسره کړي. هغه همداراز مخورو ته ډاډ ورکړ چې د مرکز له لورې د ګمارل شوي پلاوي څېړنه به تعقیب کړي او له هغې وروسته به د ولسونو سره په مشوره وروستي او قانوني اجرات ترسره کړي.